راغلی شاعرانو ملګرو د دې کلی مشرانو کشرانو وړو سړو ځوانانو زړو ته ټولو ته سلام علیکم. دا ضروری دی نه چې میراوس په شعرونه جوړ یا به مزاح کوي. زه د بل شاعر هم دغه کوم خو چې ښه شان تخپه په لاس راشي نو هغه بس بیا ځان سره په کافی کې نوټ کوم. نو هغه یو وایي ما چې تا ته وویل لږه وخانده ما چې تا ته وویل لږه وخانده نو تا کړې شونډې بوسې خندا دی ته وایي او د درون پټکي سره سړی ښکاري د درون پټکي سره سړی ښکاري خو چې هیټ په سر کې خرېړې ښکاري. دا یو کتابونت دا ستا د شلیدلې لوپټې تپوس ته چا نه وکم ستا د شلیدلې لوپټې تپوس ته چا نه وکم زما په خپله د رکشې نه چا ترپال وړې. نو بیا به په بس بیا بیا کې په وخت دی اوس د باندې بعد د پاس رمازخوتان اذانونه شروع شي او یو ځل یې واورې او بس دغه سیزونه دي. ښا استاد شلیدلې لوپټې تپوس ته چا نه وکم هلکه په هغه جوړ چا خپه کې په داسې روانه چې خې وواله یوازې دا نه چې دا د ټوکو ټکالو شاعري که تاسو زما ناتخواني وکتله ناتخواني قسم په خدای چې هم جړوم. خیر لکه داسې دستار بندو دغه لزمه زاته صاحب یو دستار باندې لتلې ما وې تمې په یو ګنټه کې سو منټه دي ټول وې شپې ته مې په دې شپې ته منټو کې څه کمال دی هغه یو به یو ته څه کمال دی بل بل ته په دې شپې ته منټو کې دا کمال دی چې دې کې داسې منټ نشته چې دې کې اذان نه ویل کیږي. خو شوې پوس او په هر سکند کې د الله ذکر کیږي که انسان نه کوي فرښتې کوي خو کیږي. یو شعر میرا مخې ته شو وایي دا چې من په سروي زورې دړی دا چې من په سروي زورې دړی نو وخل غواړي په کوتکو د سیرې هغه سپین بیټک لاو په خړ سیلاب شه مسافر چې پکې نه مومن وړی او چې د قام او د وطن په غم کې نه وي په سکو هغه د هغې کس غړی او که سړي بنګړي په لاس کې پروا نشته جینکو چې لاس ته واچولې غړی اوس هغه خلکو بشکي د کولرو چې بې کور نه وه د خټو کوزړی نن هغې خلکو اوږدې لارې پیدا کړې چې پیسه ورسره نه وه د بیړې نو چترالي چې غوی اغوستې بختور غو میرا په سر نه کړه میراوس غریب شړی یو ورکوټې غوندې شعر درته یم. لرګي پیرې به ماره په کار ده لرګي پیرې به ماره په کار ده ګرانه ګراني د ګزاره په کار ده او چې په پردي خیرات ورپېښ شي کله نو بیا پې دا خیټه نغاره په کار ده. دا چې ماشومانو ته موبایل ورکوي نو دوی له په لاس کې سپاره په کار ده. یو سړی و هغه سپی ساتلی سپی چې مړه څه وکړو چې چا به مړ کېده غوا میخه ګډه بیزا انسان یو ورځ هم دغې سړي ښځه وچیچله او چې را چا سپی واپې مړه شو چې مړه شوه جوړې بس خلک دوالو ورمات شو اعلانونه وکړو یو سړی ورغې ښځې خاوند ته دوا وکړه بیا ورته غوږ کې پټوي دا سپی به ما له یو شپې له را نه کېږي چې زه ته یې خپله وچیچم هغه ورته یې یوازې ته نه وي قسم په خدای چې دا څومره ناستې وي دا جنازه بانه کړې نو ټول هغه سپی پسې راغلي دي. ستاسو ټایم به ډېر نه ضایع کوو خیر بیا به هم یو چکر پکې یو روند ولګوو ښکلي ښکلي نامي ګرامي شاعران ناست دي اباسین صاحب دی نور ملګري صادق صاحب دی خو زه به ته صرف زما فیوریټ ښه لکه چې دی غواشه تاسو تو وایه چې چې نو هر چا له په کار دی چې لېږي سکول ته بچي نو دو دون چار او تین دون چې او ډېر ماشومان وینم ډېر ماشومان وینم اکثر مصر خانو کې وي یا نسو درزی سره او یا په کارخانو کې وي نو څوک مندي په هوټلو کې پیالې او پتین چې نو دو دون چار او تین دون چې
او چا سره پوجي کې پلاستک او کاغذونه وي څوک د کبار چغې وي د ډېر مرزونه وي نو نه کې خپل ماشوم په دیاړه ریچی ریچی دو دو نی چار او تین دو نی چی اس تو وای چی نو دے گاٹو گاڑو روڑی دی وارو وارو بچی چاچا چرا چاچی پسیڑ کی دچنگ چی کافی تگو رکھا باندک خاری ادا بس اندا پکی روانی وی غر کی ٹانگے کڑکا رہے پکی اردانی وی نو سو پکی سور دے ہوری سو سرمنی دا مونچی چاچا سر چاچی پسیڑ کی دچنگ چی نو ٹولو تا ٹانگو سو لکو والا آزار کوی کل کل روانچی پی اوبل باندے گزار کوی نو ڈیرو پیلی کلی دا پیخاو رو کراچی نو چاچا سر چاچی پسیڑ کی سا عجیب ملتی یو دبل رزق چی چی چاچا سر چاچی پسیڑ کی دچنگ چی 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 نا پای چی باندې ما یو دغه لیکلو هغه تاسو ما نه پاتې کو کې راکړه خو خیر دې مرګري یو شاعر مخکې یو په پښتو باندې خبره وکړه ډیر زیات نظر ته پرې وته دا حقیقت خبره ده چې پنځه زره پنجابیان په یو پاتې کې پنځه پښتانه په پنځو پاتو کې دوی ځکه نه کامیابیږي دا هغه یو درې چې د بلډینګ وو نو په هغې کې لاندې چت کې پنجابي وو په منځ کې بنګالي وو په بره چت یې پښتون وو او پنجابي هسې د شپې د ګپ نه آواز وکړ وای عجب خانه وای ښځې د اکسیډنټ وکړو چې درشه پښتون د درېیم چت نه لاندې راودانګ دواړه خپې ماتې شو چې بازار ته یو هسپتال ته یوړو او چې ویکت یوړې چې اوښکې راغې بیا کټ کې کېناستې ویره زما نوم خو عجب خان نو ڈاکٹر ہوتے تا چا وا تو کڑے ہوئی نہ دو دیوتے ما خو خزان نہ کڑے نو بیا دا بلڈنگ نہ ولے رات انگل تا سو پخوا دا انڈیا یو فلم گانا کتلے وا روٹی کپڑا ور مکان اگے یو گانا وے اے ہے مجبوری نو ما ما تے پختو کہ دیو شنیو اکثر جوڑا کڑے دا مے اے ہے دے مجبوری اڑو وڑے بوری پسو سو زرار شیش خوڑے نشو پسوری آئے ہائے دے مجبوری لوگ وڑے بوری سر باندے ٹاٹ کے زما لاندے تے پٹ کے زما نشت دے کٹ کے زما نو تش خشاک ما خان لکور ترولو پسلوری آئے ہائے دا مجبوری لوگ وڑے بوری نہ میں نو کرشت دے نہ سمجھ دورشت دے نہ گوڑو چارشت دے نو ناست دا بابا کر زما دا وڑو موری آئے ہے دا مجبوری اللہ وڑی موری نہ پولا جیداد لرم لسنا پر اولاد لرم جنزگ برباد لرم نو ارسڑی پلس کی تا اڑو تا شاتا گوری آئے ہے مجبوری اللہ وڑی بوری آو ٹنگ ڈنگ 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 اٹھت ہے سلور کا سان رالو دلتا اس دا سنگ مابر چوک کی پاتے کی گا ماں تا سو انہی ٹیم ماں سر بدے رنگ رو رو کی جائے بس انہی ٹیم ماں مالک دا بوتی نے نو سلور کا سان رال ماں تو ایک حادثہ ہوں اسی بد کے سپا رکھ دی میں دا خورو رو خور دی وی تبا دینا خاندہ سنگ ہو باس میں ترائیو پینز سو پیسے میں تھے جیب کے ہوا چونے ما خاتصه و مصیبت که دا پرخت چې د اوسړي خزه په اکسیډنټ کې مړ شي دې ته خاتصه وای او چې کور ته ژوندی راغلو نو بیا مصیبت دی نورې څه لږې پیښې میخې به ورته وروسته بیا وکړو